په خیبر پښتونخوا کې د پاکستان تحریک انصاف حمایتي یافته آزاد کامیاب شوي امیدواران وایي چې په صوبه کې حکومت جوړولو دپاره یې هلې ځلې دوام لري او د صوبې د وزیراعلی د چوکۍ دپاره نامزد شوي د اسمبلۍ نه منتخب شوي غړي علي امین ګنډاپور وایي چې د دوو ګوندونو سره یې خبرې روانې دي او زر به په یو ګوند کې د شاملېدو فیصله وکړي. ګنډاپور د هغه ګوندونو نومونه نه دي څرګند کړي چې د دوی د آزادو غړو د شمولیت خبرې ورسره کوي، خو سیاسي کارپوهان وایي چې د وحدت مسلمین او سنی تحریک ګوندونو کې د پی ټی آی د حمایت یافته غړو د ګډون امکان موجود دی. علي امین ګنډاپور ویل چې زمون قانون پوهانو ټیم او کمیټه غړي لګیا دي چې مرکز او صوبه کې یو ګوند سره اتحاد کړي شي او کنه ضروري نه ده چې یو پارټي وي چې څه پریکړه وشي هغه به مخې ته راشي. د خیبر پښتونخوا د الیکشن کمیشن چارواکو ویل چې د ګلروزي 12 بجو پورې د 3 نو امیدوارانو د کامیابی نوټیفیکیشن جاری کړي چې زیاتره د پاکستان تحریک انصاف ملاتړي آزاد امیدواران دي. چارواکو ویلي چې د نوټیفیکیشن جاری کېدو وروسته 3 ورځو کې دننه به آزاد امیدوارانو ته کم ګوند کې ګډون کول کوي. د خیبر پښتونخوا د تعلیم پخوانی وزیر عتیق خان ویل چې د پاکستان تحریک انصاف ګوند غړي د سخت دباو لاندې ساتل شوي دي. په مرکز کې پاکستان مسلم لیگ نون سره د نور سیاسي ګوندونو اتحادیه او تحریک انصاف د حکومت جوړولو اعلانونه کړي دي. د تحریک انصاف آزاد غړو په خیبر پښتونخوا کې د صوبایي اسمبلۍ تر ټولو زیاتې چوکۍ ګټلې دي. څېړونکي وایي ښکاري چې په مرکز، پنجاب، بلوچستان او سند کې مسلم لیگ نون او د پیپل پارټي اتحادی ګوندونه حکومت جوړولو کې کامیاب شي. په دغه صورت به یوازې په خیبر پښتونخوا کې د خاګون حکومت وي کم چې به په وفاق کې په واک کې نه وي. علي امین ګنډاپور وایي چې دوی به د وفاق نه د صوبې برخه د اخیستلو هر ممکن کوشش کوي. علي امین ګنډاپور ویل چې موږ ته پوره یقین دی چې صوبې د حق دپاره به اواز پورته کوو او زموږ د صوبې چې کم حق وي هغه به ورکول وي. د پاکستان معاشي حالات سم نه دي نو زموږ چې کم د ان اف سی واټ کې برخه ده یا د بجلی په مد کې چې کمې پیسې دي هغې دپاره موږ هغوی ته وخت خو ورکولی شو چې ټولې پیسې په یو ځل مه راکوئ، خو دا سوچ کول چې موږ ته به هغه حق نه میلاویږي یا به څوک نه راکوي دا سم خیال نه دی. موږ ته خپل حق پکار دی، موږ خپل حق په زوره او په سم اغستلو باندې پوهیږو. په پاکستان کې د فروری په 8 نیټه ټاکنې شوې دي. تر اوسه لا هم په خیبر پښتونخوا کې تحریک انصاف غړي کم ګوند سره په خبرو کې نه دي بریالي شوي. جماعت اسلامي یو ځل د خبرو د کامیابی د اعلان وروسته بیا ویلي وو چې تحریک انصاف غړو ته په پارټۍ کې ګډون نه ورکوي، خو د تحریک انصاف مشران وایي چې د بیلابیلو سیاسي ګوندونو سره خبرې روانې دي او زر ده چې کم ګوند سره شامل شي او د حکومت جوړولو اعلان وکړي. علب خان شیرپو، دلبر نیوز 400.